بسم الله الرحمن الرحیم زموږ د نن ورځې لیکچر د پرزیسټنت ډیاریا یا معانده نسناستا تعریف یې که چیرته یو ماشوم اسهال یا نسناسته ولري ډیاریا ولري او دا د څوارلس ورځو څخه یې دوام زیات شي څوارلس ورځې یا د څوارلس ورځو څخه یې دوام زیات شي او انتاني منشا ولري انتان پکې مداخله کړې وي دې ته پرزیسټنت ډیاریا یا معانده نسناسته وایي. د ایتیالوژي له نظره مختلفې بکتریاګانې پکې رول لري. یو کمپیلو بکتر جی جونی ده. کمپیلو بکتر جی جونی سالمونیلا سالمونیلا نام ټایفایډل سالمونیلا همدارنګه شجلا شجلا او ایشیریشیا کولای ایشیریشیا کولای دا هم پکې رول لري. همدارنګه انټامیبا پارازیټونه لکه انټامیبا هیستولیټیکا انټامیبا هیستولیټیکا دا پکې رول لري. همدارنګه جارډیا لمبلیا جارډیا لمبلیا هم پکې د پرزیسټنت ډیاریا سبب کېږي. په عمومي ډول که پرزیسټنت ډیاریا مریض تشخیص شو درملنه یې زیاتره په کور کې ترسره کېږي او که چیرته په مریض کې سوی تغذي موجوده وي خوارځواکي موجوده وي مالنیوټریشن موجود وي مالنیوټریشن یا دا چې ډیهایډریشن پکې رامنځته شوی وي ډیهایډریشن خصوصا سیویر ډیهایډریشن یا موډریټ ډیهایډریشن چې پرزیسټنت وامیټنګ ورسره ولري. پرزیسټنت وامیټنګ هغه کانګې دي چې په یو ساعت کې درې یا درې واره نه زیات شي. که چیرته سیستمیک انتان ورسره موجود وي سیستمیک انفیکشن ورسره موجود وي او یا دا چې عمر یې د څلورو میاشتو نه کم وي فور منتس نه ایج کم وي. په دې څلورو حالاتو کې مریض باید اډمیټ شي. دا یې اډمیشن کریټیریا ده اډمیشن کریټیریا. د دې په تعقیب باندې کله هم چې مریض تشخیص شو چې پرزیسټنت ډیاریا ده اډمیشن کریټیریا پکې پیدا شوه بستر شي نور په کور کې درملنه صورت نیسي. خو د کلینیک له نظره پرزیسټنت ډیاریا درې عمده ډولونه لري. یو ملټ فارم دی ملټ فارم چې دا د ورځې څو دفعې نرم غیطه مواد خارجوي د ورځې څو دفعې سافټ واټري غیطه مواد خارجوي. د غیطه موادو حجم کم دفعات زیات دي. مریض کې ډیهایډریشن موجود نه وي په دې ملټ فارم کې نو ډیهایډریشن ډیهایډریشن ته ماشوم نه وي په کور کې درملنه صورت نیسي دا چې څنګه تداوی کوو وروسته واضح کوو. او همدارنګه په ګروت باندې هم کوم تاثیر نه غورځي نو افیکټ په ګروت نو افیکټ آن ګروت اینډ ډیولاپمنټ نو افیکټ آن ګروت اینډ ډیولاپمنټ دا ملټ فارم دی. بل فارم یې موډریټ دی موډریټ فارم. په موډریټ فارم کې بیا هم په مریض کې د ورځې څو دفعې سافټ سافټ او واټري سافټ واټري سټول پاس کوي ماشوم د ورځې څو دفعې. په دې کې هم نو ډیهایډریشن ډیهایډریشن پکې موجود نه وي نو ډیهایډریشن خو په ګروت او نمو باندې تاثیر غورځي افیکټ آن ګروت اینډ ډیولاپمنټ. د دې دواړو فرق په دې کې سافټ واټري نسناسته د ورځې څو دفعې دی حجم یې کم دی ډیهایډریشن او افیکټ باندې په ګروت باندې کوم افیکټ یا تاثیر نه لري.
خو په موډریټ فارم کې سافټ واټري د ورځې څو دفعه نس ناس ته لري، ډیهایډریشن پکې نشته خو ګروت باندې او په نمو باندې یو څه تاثیر لري. او دریم فارم سیویر فارم دی، سیویر فارم یا سیویر ډول، چې په دې کې د ورځې څو وارې سټول پاس کوي، لارج سټول پساج دی، ڈیہائیڈریشن هم پکې منځ ته راځي، ڈیہائیڈریشن هم پکې منځ ته راځي، او همدارنګه گروتھ ریٹارڈیشن هم پکې صورت نیسي، گروتھ ریٹارڈیشن او همدارنګه ڈیولپمنٹ هم کمزوری کېدای شي، یعنی هم په گروتھ باندې او هم په ڈیولپمنٹ باندې تاثیر لري. درې ډوله د کلینیکل نظر، ملک فارم، موډریټ فارم او سیویر فارم. یو لنډه ریویو بیا کړو. پرزیسټنت ایریا هغه انسان دی چې د څوارلسو ورځو نه زیاتې او انتانی منشا ولري. اسبابو کې کمپیلو بکتر جیجونی، سلمونیلا، همدارنګا شیجیلا، ای کولای، جارډیا، انتمی با هیستولیتی کدا شامل دی. د کلینیک له نظره دا درې فارمونه لري، په غیر لدینا چې دا څلور حالات پکې موجود دي لکه مل نیوټریشن، ډی هایډریشن، سیستمیک انفیکشن او عمر د څلورو میاشتو نه کم وي، په دې حالاتو کې باید بستر شي، نور په کور کې تداوي کېږي. ملک فارمې په دې کې صاف واټري دیاریا موجود دی، د ورځې څو دفعې ډی هایډریشن پکې نه وي، په ګروتھ او ډیولپمنټ باندې هم کوم تاثیر نه ورځي. خو په موډریټ فارم کې بیا همارا سے سیورل ٹائم یا دو رزی سو دفعی سافٹ واٹر کی اسان موجودی ڈی ہائیڈریشن پکی نہیں خو پا گروت او ڈیولاپمنٹ باندے تاثیر ورزی. پا سیویر فارم کے غیتہ مواد و حجم زیاد دے، ہم ڈی ہائیڈریشن پکی مائنس طرح زی او ہم پکی گروت ریٹارڈیشن مائنس طرح زی او ڈیولاپمنٹ کے ہم تغییرات پر لیشی. دا دے مریضانو تشخیص دے کلینیک لنظر صورت نیسی، کلینیک له نظر کوم مخکې چې یاد کړو، هیستوري اخلي، هیستوري ټیکینګ کې ځانته معلومات د څوار لس ورځو نه زیات دي، انتان لپاره شواهد پیدا کوي، مریض په پرزیستن دیاریا باندې اخته دی. نو د دې لپاره چې دقیق تشخیص شي، لیب اگزام نه هم ګټه اخلي. لیب اگزام، په لیب اگزام کې اول سټول مایکروسکوپیک معاینه ده، سټول مایکروسکوپیک. په سټول مایکروسکوپیک معاینه کې کولای شي چې د جارډیا یعنی د پرازیټونو او یا د امیب، پروفوزیټ فارم، سیس فارم، ڈبلیو بی سی، آر بی سی، نیوکاس، دا ټول وګوري او تشخیص لپاره ګټه لري. دویمه مهمه خبره په کې سټول کلچر دی. په هر نستاستی کې مونږ ویلو چې کلچر ته خاص ضرورت نشته، خو په پرزیستن دیاریا کې کلچر مهم دی، د شیجیلا او سلمانیلا او د ایکولای او د ټولو د تشخیص لپاره یو څه مهم دی. خو په ایکولای کې کلچر نشي کولای چې پاتوجن او کمنسل دان یو د بل سره جدا کړي، نو د شیجیلا او سلمانیلا لپاره ضروری دی چې باید کلچر یې اجرا شي. نور معاینات د وینې الکترولایتونه باید وکتل شي، الکترولایت باید وکتل شي، سودیم، پوتاشیم دا وکتل شي، لیلکتوز انټولرانس د پارا ریډیوسینګ سبستانس وکتل شي، ریډیوسینګ سبستانس، همدارنګا پی ایچ کتل شي. د دې په واسطه باندې تشخیص صورت نیسي. د پرزیستن دیاریا درملنه خاص اساسات لري. یو دا چې په آر ایکس کې که ډیهایډریشن رامنځته شوی، د ډیهایډریشن د پروټوکول مطابق لکه تیر لیکچر چې وو هماغسې تداوی شي. ډیهایډریشن، مل ډیهایډریشن، موټری ډیهایډریشن او سیویر ډیهایډریشن، هر یو یې اے بی او سی پلانونه لري، هماغسې به ډیهایډریشن تداوی شي. دویمې انتانات دي، انفیکشن. انتان دپاره باید انتی بایوتیک ورکړل شي، انتی بایوتیک دا د انتان د درملنې لپاره ده. دا انتانات کیدای شي د هضمي سیستم انتانات وي، یا د هضمي سیستم څخه بیرون سیستمیک انتانات لکه د بستر لپاره چې موږ وویل چې سیستمیک انتان موجود دي، په دې کې باید انټي بایوتیک ورکړل شي. همدارنګه د انفیکشن کې د انټي بایوتیکو سره څنګه انټي پارازیټیک ضروري هغه ورکړل شي، انټي پارازیټیک جارډیا او امیبو یا کرپټوس پورودوم پاروو یو بل پارازیټ دی، هغه هم د دې سبب کېدای شي. او اکسترا یا د هضمي سیستم څخه د باندې سیستمیک انتانات هم باید تداوي شي.
دریمه مهمه خبره پکې نیوټریشن ده ځکه په گروت او ډیولاپمنت باندې نیوټریشنل تھراپی باید ورکړل شي چې گروت او ډیولاپمنت د دې مریضانو خراب وي او په دې باندې اثر ورځي د نیوټریشنل تھراپی لپاره هر ورځ ماشوم ته باید شپږ الا اووه ځله پر ډې غذایي مواد ورکړل شي او دا په اولو یو دوه اونیو کې باید سل کیلو کالوري پر کی جی پر ډې جوړ کړي او د دې یو دوه اونیو وروسته باید غذایي موادو هغه غذایي مواد چې غذایي ارزښت زیاتې مقدار یې ورته زیات شي دا 150 کیلو کالوري پر کی جی پر ډې ته ورسول شي دا یو عمومیت چې د درملنې برخه کې ډیهایډریشن انفیکشن او نیوټریشنل تھراپی لپاره خو د دې هر یو فارم لپاره د ملټ فارم لپاره د موډریټ فارم لپاره د نیوټریشنل درملنې نیوټریشنل تھراپی درې ډولونه موجود دي د ملټ فارم لپاره ډایټ ا ریډیوس لکتوز ډایټ موجود دی یعنی هغه غذایي مواد چې لکتوز پکې لږ کم شوی دی ځکه د لکتوز سره انټولرانس په دې مریضانو کې نسبتا ډېر په دې کې د اے پلان لپاره ریډیوس لکتوز ډایټ دی دې کې ملک او وریجې حبوبات سوجي او همدارنګه کارډز یا مستر کاریږي بیا د نیوټریشنل تھراپی د ملټ فارم لپاره چې مخکې ورڅخه یادوري وشوه هغه کې ډایټ ای یا ریډیوس لکتوز ډایټ د پاره یو خاص اندازه یا مقدار یا پیمانه د مختلفو موادو یو ځای کیږي یو خاص غذا ورنه جوړیږي او هغه ماشوم ته باید ورکړل شي ورکول کیږي سره د دې چې ډیهایډریشن یې تداوي کوي انټي بایوټیک ورکوي او ویټامینونه هم ورکوي په دې ای پلان کې شوډې را اخلي 50 ملي لیتره 50 ملي لیتره شوډې را اخلي رایس پاوډر رایس پاوډر د اوریجو پاوډر واخلي 2 ټی سپون فل د قاشوغه شوګر یا ګلوکوز را اخلي 1.5 ټی سپون فل او آیل یا غوړی 1 ټی سپون فل دا را اخلي او دا ټول مکس کړي کله چې دا مکس کړه دا ماشوم ته هغه پرزستن دیاریا د پاره چې ملټ فارم لري هغه د پاره دغه سیو رژیم جوړه او کایدا تقریبا په لوړه فیصدی باندې شپتا او یا فیصد ماشومان د دې سره کور شي سره د دې چې نور سپورټیو ته د ویډیو سره کړی وي نو دې ډول غذایي رژیم سره په لوړه کچا باندې مریضان ښه کیږي کچیرته واټر سره سل ملي تراشي کچیرته د دې سره مریض خنه شو او سیویر حالت تلل سیورل ټایمز پر ډیز ټول پاساج موجود وو سافټ واټر یو ډیهایډریشن موجود نو خو ګروت او په ډیولاپمنت باندې تاثیر ورزاو دا موډریټ فارم دی په موډریټ فارم کې د ډایټ بي نه کار لکتوز فری ډایټ ور کوي یعنی لکتوز د دینه لری کوي او لکتوز ډیر زیات په شودو کې موجود دی کله چې دا مونږه د دینه لری کو یا ریډیوس سٹارچ ان شستا هم پکې کمی نو بیا د دې لپاره بل رژیم جوړي ګلوکوز د سیریل حبوباتو سره هغه اچي چیکن میټ یا د چرګ غوخه او یا بازار کې مصنوعي پروتین دی پروتین هایدرولایزیټ د دې نه ورته یو غذایی رژیم جوړی دا غذایی رژیم کې په مثلا یو نوې دادا ایک وایټ را اخلي د هغې سپین درې ټی سپون فل درې قاشوغه رایس پاوډر را اخلي رایس پاوډر درې ټی سپون فل دا ور سره چي همدارنګه شوګر یا ګلوکوز را اخلي یو نیم ټی سپون فل ور سره یوځای کړي او غوړی ور سره یو نیم قاشوغه او یو سل شل ملي لیتر ور سره اوباچ او دا د دې پلان موډریټ فارم پرزستنت د اریا لپاره ورکړي 95% حتی 95% پورې د دې سره ریسپانس ورکړي کله کله دا کمه فیصدی 15% مریضان چې سیویر فارم ته ځي په سیویر فارم کې د دې حبوباتو او د پروتینونو سره هم تحمل نه لري او نه شي تحمل کولای نو بیا سیویر فارم کې ډېر سیټ ښه استفاده یوازې مونو سکرایټ بیس ډایټ ورته اندازه کوي مونو سکرایټ بیس ډایټ کې مهم پروتین چې دی هغه د چرګ
د غوخه دی چکن میټ دا 15 ټی سپون فول را اخلي قشوري د هګي سپین را اخلي دا ور سره درې قشوري اچي او ګلوکوز یو نیمه قشوره او غوړي ور سره یو نیمه قشوره او همدارنګه 150 ملي لیتر واټر دا ور سره یوځای کی د دې نه چکن پیوري جوړي د دې طریقه دا ستا چې چرب را اخلي او وو کې جوش کوي کله چې جوش شو پوخ شو هډو کې ورنه جدا کوي غوخه جدا کوي کله چې غوخه جدا شو هغه په یو لوښي کې اچي او پنځه قاشوغې د هغې نه د هغې سپین درې قاشوغې ګلوکوز یو نیم قاشوغه غوړي یو نیم او 150 ملي لیتر ور سره واټر اچي کولی شي چې د دې نه که دا ټول چرګ اچي د اوبو د اضافه کولو په واسطه باندې یو لیتر په اندازه باندې هم جوړ کړي یخچال کې ایښودل کېږي د هغې نه په مختلفو وختونو کې لکه مخکې مو چې یادولی کړه شپږ وځلې د ورځې ماشوم ته ورکولی شي خو په دې سیویر فارم کې کله کله اورل انټیک لږ مشکل دوه مهمې خبرې نورې چې کله هم سیویر فارم مریض راځي په اول څلیری ساعتونو کې موږ ویلو چې په دې کې ډیهایډریشن موجود وي ډیهایډریشن باید حتماً په لومړیو څلیری ساعتونو کې اصلاح شي دویم یو نه تر څلورو ورځو پورې دې مریضانو ته کوم اسهال چې موجود دی کوم نسناستی موجود دی انټي بیوتیک او ورسره په څنګ کې ویټامینز الکترولایت د انتان خو انتان د پاره انټي بیوټیک او همدارنګه کولای شو چې د ضرورت وخت کې پر انټرال پارشل نیوټریشن هم ورته شروع شي یعنی د وری د لارې غذایي رژیم پارشل پر انټرال نیوټریشن یا ټوټل پر انټرال نیوټریشن هم استفاده وشي یعنی په اول څلیری ساعتو کې هغه اختلاطات چې سیویر دي تداوی صورت ونیسي په یو نه څلور ورځو پورې په دې ډول باندې تداوی صورت ونیسي او د هغه نه وروسته کولای شو چې د دې رژیم نه ورسره ګټه واخلو کله چې چکن پیوري جوړو چې طریقه باید درته وښوده په اخر کې ورسره سودیم یا سودیم کلورایډ مالګه هم اچول کېږي تر څو هغه د خرابېدو نه وژغورل شي په یخچال کې ایښودل کېږي او د دې نه لږ لږ د ورځې څو دفعې ورکول کېږي.